Rahman Rahim, Assalamu Alaikum, Zaim Rose Khan, or the morning show, the Khyber Sahar. Tasu Baherane gay chinan the Sanga Ma show start kra, the Mina Kamida, or the Mina Ami Wafat Cheveda, Allah Pak Tivala Jundantul Firdos Kizai Verki, Tasum Wala De Raziata Duakaway, or Munga Humwarta De Raziata Duako, Zakachimina De Raziata Pataklif Kida, or Taustapata that you more. مور یو داسې واحد هستی ده چې دا غې نه بغیر دا کل کائنات چې دی هغه ادوره دی نو ډیر زیاته دعا کې هغه یاد ساتي او الله دې مینا لزړه له صبر ورکی دا غې ټول خاندان لري د زړه صبر ورکی او دا غې مور له دې جنت کې اعلی مقام کې ځای ورکی امين سوم امين نو زو خپل پروگرام طرف ته نو خه خېګړه غواړم تاسو نه تاسو بم صحت سره روغ به او خوشاله به هفته بم خته رشوي زمونږه خو خیر خم ته رشوا پکې لګه شانتي ګډ وډ هم ته رشوا او ایکسرسایزز بکونن او ملمانه بم وی ایز یوزوال او ایکسرسایز چې بکونن ایکسرسایز کې زمونږ یو ډیر غټ سرپرایز دی سرپرایز دا دی چې نن زه یوازې نه ما او نن ما سره زما شاګرد هم دی په ایکسرسایز کې او پاغي باندې وزن نن داسې داسې ایکسرسایز کوم کنه چې هغه ته به پته ولګي چې ایکسرسایز وای اخر څه تا ګرانو کتونکو ویلکم او زه تاسو ته مار کلی خیبر سار کې او دی وخت زه شاګردړی هم نه نشته شاګرد یم د روز خان ولی زما سره ډیر فکر دی روز د خپل د خېټي صحت صحت د صحت او بیا هغه نه پس د خېټه زکه چې خېټه چې دا ټول نه پرابلمټیک د باډي ټول ایریا دا او تاسو خیر تیز زل خو ډیر زیات نه نه اوس خو ډیر اوس خو ماشا الله تاسو کار وکړو ز په صحت دا ټایر ولې جوړ شي دا ټایر ټایر چې دا بیډ فیټ دي زکی بیډ فیټ چې دی هغه تاسو باډي کې سلولایټ په شکل کې جوړیږي او هغه چې دی ټول نه سټیبل فیټ وی کم چې دا ټایر دی دا زیات فیټ چې ورته وي ډیر سخت او دا ډیر زیات ډیټ دی دې ته ډیټ وای او دا ډیر اخیره کیږي ټوله باډي دی ویلی شي خدا چې دی وای چې یاره زبنا ویلی کېګم خدا دې چې تاسو به الا وین کوي چې دا ویلی کې تاسو زبردست تاسو ماشاءالله کار کړی دې نن ما خو ډیر کار کړی جی زما په شکل کې منډه والي دا په شکل کې ولې چې په شکل کې ډیر سخت دي صرف دا یو میاشي خیر ها پورا کال پورا میاش تو کیچې دې ویټ لاس کیږي خدا یو میاش دا ډیر گیفټډ میاش به ورته وي دا ویټ لاس ته پارا نو دا چې دې د پشکال پشکال ویټ لاس چې دې هغه دیته وي تاسو وګوره پشکال ګرمه आवाज ماشاءالله نو زکی ایکسرسایز هو تاسو سٹارټ کړئ نو تا ما دې چې سار شپک بجې نه راشه ز شپک بجې نه پدې سې کړم نه نه سیما اصل کې دا نن ضروری وګا نه نن تاسو زما کمبینیشن دی او ان شاء الله دا سه زبردست ایکسرسایزز به وی چې نن ممون ټمی لکه خېټا لیگز آرمز دا ټول چې دې دا بده کې مونږ انکلود کو او یو خپل شانت ورکوټي پیکیج په پکی جوړ کو بس یو ار ا ټیچر اند آی ام ا سټوډنټ تاسو سوس وای جز سکو چې سکو وارم اپ تاسو ماشاءالله شوه دې اوس برازو لک شانتي خپل ایکسرسایز تا لګ تاسو چې یو دم ماشينز نه راکوشه نو هغه نه پس لک شانتي ودریږي زکه چې ماشين نه یو دم چلان دی راکوزيږي نو لک شانتي سر چکر وی الګ باډي لا یو ریلکسیشن پکار وی انہیل سے ایکسیل صورت کے ایکسرسائز چھ دے آغا تش دا خزو دا پارا نہ دے آغا سڑو دا پارا ہم دے اور خزے دوانو دا پارا ایکسرسائز ضروری دی اور دا انہیل ایکسیل تاسو زکی پوزے نہ بس آخ لے کھلے نہ بہو باسے دے سر ادا کی گی چس تاسو سونا ہارٹ ریٹ اور تاسو بلڈ سرکولیشن چ زیاد چھ وی وی دے سر چھ دے آغا ٹول نارمل شی تاسو بل ایکسرسائز دا پارا سا بالکل ریڈی شے اوکے ٹھیک شو جی بالکل اگے ایک دم ببل نہ شروع کرے بل ایک دم بنا شروع کرے زکا چداغا بالکل اگے کی راضی چ لک اس خام خوز نو خلق تو چ خیما اگے د پارا بیا خن دے کم چ یوز ٹو دی جم اگا وے کنا چ ایڈکٹ دی اگے ل خو سفر نہ کی بٹ چ کم نو خلق دی او چاتا چ ہاو نو نشتا اگے د پارا دا خطرناک تے چ لک تا سو سیو دم سائیکل کو یو دم منڈ کے بل تا داسے مکوے دا استاسو بالکل به فیل کوي چې لایک یو فیل کام استاسو منټلی چې کم کام نسته هغه مرشي خوب رالو ریلی نه ریلی مال خوب رالو کنه ریلیکس شو کنه زکه دو نه نو په کار زکه چې لا خو کار پروت اوس با کو ویټو نا ټیک شو زکی ویټو نو تا برا شو ویټ شې دی دا به تاسو سٹارټ کوي اول چې دی بالکل سټریټ به تاسو داسې ودرېږي او آرمز به تاسو زی دې شیپ کې اپ
ٹھیک شو دغه شانتي او بیا به تي شيپ کې راځي داسې داون ٹھیک شو ٹلٹڈ بوي او بیا به دغه شانتي سٹریټ داسې او بیا داسې سٹریټ دلته به چې راځي داسې او بیا به چې دی اپ دغه شانتي د دې شيپ په بیا چینج شي جی ٹھیک شو دا او دا سمره سمره کیلو دی دا چی دی دا 4 کے جی دی 8 کے جی پورا شو ما تا ائیڈیا نہ وکنا خیر دے ما با لکا دا خدا با اپ دا سی دا اپ بالکل دا شانت به شیپ کی وی او دا اپ او برا دل تبا دا سی شیپ او دل تبا دا ٹلٹڈ شی دا سی دل تبا سٹریٹ راولے دل تبا بیا تاسو دے شیپ کے برا لاڑ شی ٹھیک شو اس دے دا بتاسو جم کے پلیٹ سو موئی دا دا 10 کے جی پلیٹ تے ٹھیک شو جی دیکھ تا سوچ دے دغه شان تے او دا برا لفٹ اپ خاغه سرم کولے جی اگے سرم کولے شی 20 ریپیٹیشنز دی سٹارٹ کو جی دا 1 انہیل ایکسیل با ور سرا کوے انہیل با کلا کو ایکسیل با کلا اپ انہیل ایکسیل انہیل ایکسیل 5 6 ڈیر زبردست ایکسرسائز ہے زکی اپر آرم سے پارا اور داس تا سوچ دے ٹرائی سے بائی سے پھوم دے کے ٹارگٹ کی گی شولڈرز دی اور شولڈر بلیڈز دی اور چیسٹ دے دے کے زبردست ڈیر کھلے اور ڈیر مزیدار دا تا سو خخ کھلے طریقے سرا چکوے لیکن بھی اس شیخ کھلے طریقے دا مطلب بھی چی تا سو دا رائٹ وے باندی چکا لکوے آگے سر بتاؤ اس تا پتہ کی گی چی تا سو لکه دې کې بغلا نه کې غلا به زکه نه کوي چې خپل نقصان نه کوي سره به نقصان کې زه خو چې کله هم دا کلاس او هغه کې چې مونږ ایکسرسایز کوو نو زه ټولو ته دا وایم چې تاسو غلا به کوي لویل بنئ نو هغه به تاسو خپل نقصان کوي چې کله تاسو خپل ځان سره لویل یې نو د دې مطلب دې چې تاسو خپل ګټه وکا دا سه بیا نقصان دی او دا خزه چې خاون نغلا کوي دا پرس خو خون کوي خو جوړوم دې د پاره دې زکی اوکي سوري سوري خپنه شي چ مونږ دا غلا نو کو کنه نو پته نشته چې تاسو په پرسونو کې مونږ نه سس پټ کړی وي الا زر ریلیکس کیګو ما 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 به چې نه کا دا غا شانتي بالکل ریلیکس بس ٹھیک شو اوس وګوره تاسو فیل کوئ چې تاسو ایس سم نو کړی اچھا چې کله ویټ ډیر زیات ہیوی وی نو هغه نه پس چې تاسو دا غا شانتي خپل آرمز لا دا سی ریلیکسیشن ورکول شي آی کې داشي چاغي کې چې سونه ستومانی راغلی پریشر راغلی تاسو په اپر آرمز باندې هغه چې دی ټول ریډیوس شي وګوره لکه تاسو وایي چې ماړو سکړی دی یس دس ټرو جی بالکل بالکل ډیر ریلیکس شي نو دا تاسو لفټ کول غواړئ یا نه لکه دا مې وکړه خزه بیا بدو خیر دی یو زل بدو کما یو 5 ریپیټیشن دا لس کیلو دی کنه بسم الله خا خدای دې خیر نو مړ چې تی کولې شو بیا زم کولې شم دا خو دا خو بیا شرم شي کنه اچھا وو ما غا شانته دس جی نه دا به چس دا به دلته چس تراولې او بیا به بربوزه دلته چس تراولې بیا به بربوزه ویټ سره بس تاسو شیپ دا وی او پلیټ سره چې دې بیا زکی چې دې ډیر خولې طریقې سره ماشاءالله ډیر زبردست ایکسرسایز روان دی مونږ خو ایکسرسایز کوو او اندن بزکی تا پتہ لگی او تاسو لاړ شه زر بریک والے او فٹافٹ واپس راځه چا جی راغلو واپس بریک نا او ایکسرسائز چ دے بس اینڈ 10 مون ایکسرسائز اخر خپل او وی کنا اینڈ تر اوس تو مالا نه نه خیر خیر دے جی خیر دے تاسو استاد دی زه شاګی دړی استاد محترم محترم جی ډیر مزدار زکی ما تاسو صفا خبرو کوم دو نه غنو چې تاسو بلکه ماشاءالله دو نه خلفټینګ وکي او ډیر زبردست ډیر هغه وی کنه چې پرفارمنس خده پرفارمنس پرفارمنس خده او پهل اورز مې مسل جوړ شو مسلې خو نه دي نه مسلې اچھا دکی اوس با لکه ویټ شو وارم اپ شو ویټ شو اوس بلک شانتی پلانکس ترا شو ٹھیک شو یو لوف پلانکس او آی لوف پلانکس بس ګوډ ډیفینیټلی تاسو چې دی پلانکس به اوکے لک شانتی دکی بداشي چې پلانکس شې دی واحد داس ایکسرسایز دی چې هغه کې تاسو به ګوره چې هغه کې تاسو دا ټمی چې دی ماشاءالله دا چې دی ډیر زبردست فارم کې راځي ډیر کولی جوړیږي سٹارټ واخلو کاونټینګ بزکوما اینڈ سٹارټ 1 2 3
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, and 50. Inhale, exhale, baka bhai. Dear Mazidar, 50 pore mung, mashallah. Bilkul. Laadu. Da chide mung kamas kam us time kami da mung sara kamas kam mung 400 to 500 counting ko dwaage ke chide zamung aga level chide aga time zi obya hit ki gi ta su new ye beginners ye ta su bilkul na de kade exercise ta su 20 30 50 pore da exercise chide kolishe ta su da bandaza ki gi ta su bagore myash ke dan na dan na ta su kheta ba chide aga ba flat ke dal start shi o plank khal ko tadir asan khari ho plank ke usal chita su ukai kana ta su patoli ki ta su da tool body chi kam zor de aga sumr zya ta su bala suno pakh pura ji ji دوی مدا خبر تا شو کہ پلانک واحد اغه ایکسرسائز دے ټول نظر کھیټه کمای ډیر زر کما یو کوشن داو کہ مګو 50 وک کنا جی جی کدا 50 نه پست انہیل ایکزیل اوکے جی او بیا یو 50 اوکے جی نو خیر دے بالکل تاسو لکه دما دما کی دما دما کی 30 سیکنڈ پکے لکشان دین تم دا غدا انہیل ایکزیل چ تاسو ته ما داو کے 5 ٹائم کتا سر سٹاپ واچ نشتا یا تاسو ٹائم باندې نه پوی گئے تاسو 50 کاؤنٹنگ اوکے بیا کے نه 5 ساگانے 5 ٹائم انہیل ایکسیل اور بیا دوبارہ 50 ہو کے تاسو دا پتم نہ لگی دا 100 چھ دے تاسو دا پارا با دا دا سے لگا لو با بشی تاسو دا پارا دو نہ با ایزی شی تاسو کیا بات ہے ہاں جی اس رازو زکی کرنچ کیا استاد ہے یا اللہ خیر سونا میں ایزی کرو ایکسرسائز ایزی جو ہو کر دا انہیل ایکسیل با مانا کو لگ رہا گتو گما بھائی بم بھائی ایکسرسائز شروع کو بیا میں ڈس بل ایکسرسائز بل بل ایکسرسائز دا بچتا سو کوے کنا تر کی برا مانی تو رشوی دا غا شانتی او چکلا فیل کوے جم کی یا کور کی چ ایکسرسائز کوے لگا نوزیا فیل کی گی نوزیا مطلب زڑ خراب دل دا سے زڑ کچ کچ کی دل چکر رات لل کی نے ام دا انہیل ایکسیل چ دے دا سو دوئی دا کیلشیم چکم ٹیبلٹ سی نم ناخلم اغه بدا صبح کې واچوي اغه به اس کې نیمبو پانی چې دې ډیر زبردست شه دې دا ډیوریشن ایکسرسائز کې او به خو چې دې اغه خټول نه زبردست شه دې د الله نعمت ته اغه تاسو سکلی شه دې سمپل وبو سمپل وبو خټول نه بستی اکثر وای کنه چې مونږ ته مخ کې دا غو چې ډیورینګ ایکسرسائز چې دې تاسو وبو مس کې خدا کریټین میټین بګه ما چوي نه نه دا تبه دا اغه یو بل لیول دې اغه بل لیول دې اغه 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 بل لیول دې اغه باڈی بلڈنگ او غی کی استعمالی کی اگے خبر مون نہ کو نہ ٹچ کو زکہ چ مون پیور ایتھلیٹ باڈی خبر کو لگی ایو چ کم ز مون دا پار ضروری دے مون پروفیشنل اگ سے نہیں او چ مون باڈی ان جوڑی کو او مون باڈی بلڈنگ کو یا اللہ خیر بسم اللہ دا لکٹ دا لکٹ ساتھ دل تا یا اللہ خیر ما ویل نہ ما لک لک گونت سٹریچنگ نہ خیر دے کنا خدا اون سے دا سی او کہ کنا او کنا دا نی چ پر سٹریچنگ کی ببل را نہ چ ہا جی اس نیکسٹ اس بزو ز کی دا سے دا بزرا والم دا بتا سو واخ ٹھیک شو ٹھیک شو جی کا یو ویٹ اخلے عمم کار کی گی کا دوانا ویٹ سخلے عمم کار کی گی ٹھیک شو ٹھیک شو اس بار آشو مونگا لکشان تے کرنچز تا دے کے ہاف کرنچز بکو اول بیا با فل کرنچز کو ٹھیک شو دا 10 کلو یہ دا مالا راکی دا کم تاسو آلے نا نا زمان خبر دا خلق بس ہوئی دا بختان بس ہوئی آو کنا دے کے دامشتا نو ما خو 15 روڑو 20 خو بیا اچھا جی اس بار آزو دا با ہاف کرنچز بس صرف دے زائے پورے جی اور بیا واپس دا ہم با 20 ریپیٹیشنز دی زمونگا دیکھے بتاسو وان تاسو با فیل کوئے دیر کولی شاتا بچے سے انہیل داغا شانتی دیر کولی خستا پاؤسچر اور ستاسو ڈیپینڈ کئی ایکسرسائز دے کی ستاسو پا پاؤسچر باندے چکل ستاسو پاؤسچر چھے دے آگا کریکٹ ہوئی نو ایکسرسائز چھے دے آگا ہم صحیح طریقے باندے کی گی خو چکل ستاسو پورا باڈی چھے دا آگا غلط پرتا دا یا داغی طریقہ غلط دا نو دن آگا ایکسرسائز ستاسو تا فائدہ نہ کئی ٹھیک شو بلکل کریکٹ ہاف کرنچز دی واپس دے
سر بلاند لگ ایک دے چ دی تلگ ریلیکسیشن ملاوی گی ساسو نیک تا زکہ چ تاسو کنٹینیوسلی دا کوے دا کوے دا کوے نو اگے سر دای چ ساسو دا نیک چ دے بیروس تو ډیر زیات پین کئ جی نو خیر دے ہیڈ لاند دے لک سر لاند ایک دے فرش تا بیا دوبارہ رازے 9 اینڈ 10 نہیں ماں پر 10 کے بس خبر آ رہا ہونڈا کا آو کا نا بیا ڈیر ٹو مچ ہی کا نا آلتا بیا ٹائم مونگ سر کمی زمین چھ ایکسرسائزز مونگ ٹول مکمل کو صحیح تاسو والے پاسے دے جی اس با فول کرنچزم کو فول کرنچزم دا بس زر پاہی کیوی چھ بس زر دل تا بس کٹ ٹو کٹ خبر ختم شی دا با اس مونگ تر سر رسو کا نا اچھا اس بچی دے دا ہاف کرنچز ہو ہاف کرنچز جی دی آغا ہم دیر زیاد افیکٹیو دی زکا چکل اتاسو زکی اسے لگ پاسے دا ہاف کرنچز کی دائی چیز تاسو اپر لور داو گو رے ایپ شی دی پدے باندر دیر زیاد پریشر رازی لگیا دے اس برا زوخ پل فول کرنچز تا اس تاسو 10 کی جی اچھا توائی کنا 8 10 ہاں اللہ دے خیر رکی آسے یو خبر ہو کاما دے پورا دونا ہول پا اپیسوڈز کے نن مال ایکسرسائز دیر خوند رہا کے زمائی مغمی خزا دا نو مسئلہ اس دا دا کہ اس کتان زیاد وزن اجد نا کاما شرم مقام دے مونگ پختانا غیرت کو اکثر غیرت کے اور ٹرک امو ٹرک کلا زا اوکی اچھا جی اس بار عزیز کی فل کرنچز فل کرنچز اس پورا بکین ہے تاسو فل ٹھیک شو بیا با بیک تزے بیا با فل دا غشان دکین ہے بیا با بیک تزے بیا با فل دا غشان دکین ہے جی فل دا غا اس بتاستا اندازہ کی گی چی اس تاسو نور ہم باڈی انگیج شوا دے ایکسرسائز سرا دیر کول ایکسرسائز دے خصے ہی طریقے سرا کوئے زکا چی دا چا دا بیک تکلیف تے دا اس دا دے کتا سو گو رہے دا بیک چی دے دا یوز کی گی لگیا دے چا تا چی دا بیک تکلیف تے آگئی با فل کرنچز نشی کولے آگئی با ہم ہاف کرنچز کئی زان تا کشن اک دے دا بیک لان دے آگئی سرا چی دے دیر زیادہ فائدہ کئی اور دیر آگا سوئی ورتا کمفرٹیبل آگئی سرا بھی بیا 3 2 I'm loving it and 1 خج چھ دے ایکسرسائز لیول چھ دے ماشاءاللہ ڈیر آئی دے ماتا ماتا واقعی اندازہ دونا نا ما خویل چھو کہ دیشی چھو دو ریپیٹیشنز کے تاسو ہوئے چھنا بس روز تک کوا اور اوزا خوا دے خوا کے گا خونہی ماشاءاللہ دے اخپل ایکسرسائز لیول چھ دے آگا ڈیر آئی کڑے دے اور ڈیر کولے طریقے سر دے ایکسرسائز ہو کو اور زمان ڈیر زیاد خوخ شو اور چھ دے ٹیچر خوخ شی شاگیدڑ نبی ایکسرسائز دیر خکی گی اچھا زکی اس پلک شانتے سکوارٹس دکھو سکوارٹس کے دادے چستا سو تھائیز چی دے دے مسل چی دی اگر دیر خ مضبوط چی سٹرینت ہم پکی رازی دے کچنن سب آتا سو گو رہے کے ناس تو پاسے دو کے دا زمکے نا اگر کے دادے چنن سب آتا سو گو رہے نو لیکس دیر زیاد زمون چی دے ویک دی نو دے سر دادے چی دا مسل چی دی سونا فرانٹ اور بیک دا دیر زیاد مضبوطی کے اوپر دادے چی شیپ دیر کولے رازی نو اس با مون کی نو دا غشانتے دا ستا سو دا غشان دے اچھا چکلا تاسو سکوارٹس کوئے نو تاسو با دا سی یو دم نکینے تاسو با پراپر ور تا شیپ جوڑے بیک بجتے آگا بلکل دا غا شیپ کی رازی و بیا با تاسو کینے نو علا بس تاسو دا لگ لیگز اوپن کیا زکی جی لگ اوپن جی اس کینے اس فیل کے چس تاسو پا نی خو زیاد پریشر نرازی نا نرازی ٹک دے دا بلکل کلی پوزیشن داو گورے بلکل پراپر باڈی چھ دا آگا خپل زی کولی آگا وہی کنا چھے پاسچر مطابق اچھا دیکھے دادے چھے کم زمان خوائن دے یا رونہ چھے دی آگے ایکسرسائز کئی اور آگے تا پا دے شیپ کی پین فیل کی گی نو آگے لگ لیکس اوپن کی اور باہر کی دا اوکی ٹھیک ہے آگا تاسو کے جی نی کے لگ اوپن کے لگ نور بس اس بتاسو خپل نیز آؤٹ ورڈ اوڑے دا سے نو دیکھے داشی چھے دیکھے ستاسو نی چھے دے آغا ستاسو ٹارگٹ نبا ہر شی ستاسو تھائیز بس پکے انکلوڈ شی دیکھے دائی کنا چھے دیکھے ستاسو نیر زیاد یوز کی گی اور دیکھے بیا دا دے چھے دیکھے بیا لگ دا نی یوز چھے دے آغا ریڈیوز شی دا غا شانتے 8 9 and 10 stop 1 2 3 4 5 6 7 8, 9 and 10. ڈیر خستہ ڈیر زبردست
like a feel kawe inhale exhale don't forget chita so inhale exhale har exercise na pas kawe zaka chida sta so the strength da para aw da sta so the exercise ke chikam mans ke ta so relaxation akhle dagi da para dir zyad zaruri de ta so khpala feel kawe chita so so na yo dam body chida ka calm down shwa zaka chida zyad cardio chide agam khandwi zaka chita so the heart rate chide agar dir zyad chide bar taraf ta rawanwi no aga kabu kolo da para down kolo da para inhale exhale is the best source chita so inhale exhale kawe now you feel better tik show ka na definitely ha har munz da pas 5 time munz ki gi har munz da pas 20 the breath repetitions kawe ta subah kala stress ta nis de nazai تاسو تبکلا چې دې د منټلی دا وی کنه هغه ډېر پرشر فیل کوي چې او ډېر زیات پدې کې بس کار دی او ټینشن دا به تاسو ته اډون دې نه راځي کلا چې تاسو به فیل کوئ چې دا زدا ټایم سټرس کېما نو هغه ټایم به تاسو پخپلا چې دا 20 ټایم انهیل ایکسیل کوي هغه نه پس به تاسو فیل کوي چې دا خو بالکل زخه بالکل کام ډاون شوم دا دا سهوله دا په ماسه چلو غوسه راځي هغه بم بیا تاسو لن راځي تاسو به بالکل کام اینڈ کوایټ شي پخپلا اٹومیټیکلی اوکے استاد جی استاد جی پخپلا جی اچھا جی اوس به لک شانتی سایډز ادرے گئے بتا سو دا سے نہ بالکل خپی بند ہوئے نہ ڈیر کلا ہوئے صرف دا سے میڈیم آگے کی تا سو بچے دے دا پلسز بتا سو کوئے دا 1, 2, 3, 4, 5 20 یو سائیڈ 1, 2, 3, 4, 5 20 بل سائیڈ دا چھ دے دا دو بلیکس تا پارا دی اور دے داز یو نا جی دا ستاسو دا چھ دا خزو خو ډیر بیا بد لگی خو خیر سړو اغینم بیا زیات بد لگی زکه چھ دا سړو شیپ دا دا زکی دا بد لگی دا زیو نا یو سائیڈ لگ پل سے صورت کے پل سے صورت کے 4, 5, 6, 7, 8, 9 یہ چیز 10 دا غا شانتی 11 اچھا دیکھے ہم دا انہیل ایکسیل رول دے دا غا شانتی نا دا دیر شو خواہ دا سڑی ہم دا سے گئی گا نا خزی با خواہ سڑی بسنگ گئی دا نیچے جم نا ڈولو تختی چی یہ کڑی چیز آگی اس بل سائیڈ کا شاباش شاباش دغه شانته شاباش ډیر ښه شاګرد استاد ټینک یو ډیر ښه شاګرد خدای را ل راکړې استاد ډیر مننه 3 2 دغه شاباسي د لرګي ګرمي کې سړې نورم تکړه شي موټیویټ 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 کیږي موټیویشنل تاسو د پارا او چې بیا او چې بیا خزه دی استاد جی بیا خو سړې ځان مړ کې خو ایکسرسایز به پوره کوي چې صرف دلته نه تاسو زه ګوره اسلام آباد لاهور کراچي ټول چې دې میل فیمیل کې دا څه ساغنه وی ټیچر ټیچر دې تاسو سکول کې کالج کې یونیورسيټي کې چې سبق وای هغه کې چې دې میل فیمیل ټیچر وی ټیچر دانش ته ټیچر از دی ټیچر هغه تاسو الډر دې هغه تاسو مشر دې هغه هر صورت کې دې خدای دې کی چې شاګرد مشری او ټیچر چې دې هغه کشری خو هغه بیا هم ټیچر دې استاد جی بس دا استاد جی د پارا اوکی جی استاد جی اوس بس زو کنه بس زمونږ خو غړیا بایسیکل بکو او بایسیکل کې به زو کنه چالو بایسیکل چې ډیر زیات بیسټ سورس ته تاسو فل باډي د پارا ټوت لو کې دیکي او شی تاسو ته منشن کم چې هډ لاندې بلا سونه نه یک دیخه تاسو بچ دې زکه چې زمونږ خلک چې دی غي بیا تاسو کی تاسو بچ دې داسې لاسک دې او داسې وکوي دا هډ لاندې لاس نه دی ما یک دی هغه کدای کنه تاسو دی له پرشر ورکې ټول دا دا تا غ شانتي بس مونږ رو رو رواني چې ایکسرسایز وکي دیس از ټرو زه اصل کې اثر کې وخت کې کومه کنه لکه ما زیګر مونږ شو کومه هغه نه پس ایکسرسایز وکم تر ما خام پورې او هغه نه بس ما خام مونږ وکم نو هغه وخت کې ورې چې تاسو سحر ناشتم کړی ورپسې تاسو د غرمې رو ټایم خوړی نو اتوماتیکلی تاسو خوراک پوری کنه نو دمر تاسو تسخ نخ کاری خود او دمر تاسو باندې اثر هم نه کوي خدا سحر وخت چې کوم ورزش ایکسرسایز کنه ما ته نن پته ولګیدل چې دا ډیر زیات اثر کوي پتا سو باندې پوزټیولی او دا داسې اسانه خبر نه دا داسې اسانه خبر نه چې صرف ایکسرسایز وکوي او تاسو به ځان کمزوري کوي کمزورې بنئ ما ځان بسلم کوي
لا بتاسو کم از کم ځان فټ کړي دې لپاره ډایټ هم ډیر زیات ضروری دی ګرانو کتونکو هم دې لپاره نن موږ سره چې کومه ډایټیشن دا هم دې لپاره موږ راوخته د مردان نه په خاص توګه باندې ډیره مشهور ډایټیشن د مردان کرن رابی موږ سره ناسته السلام علیکم کرن وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه ټیک ټاک خیریت دی سر شکر کرن تاسو درته دا سوې دا خبره صحیح ده کرن چې ایکسرسایز سره صرف نه ولی ډایټ سره هم تاسو دا کنټرول کوئ بالکل سر زمونږ 80% ډایټ چې دی نو هغه ضروری زمونږ صحت لپاره او 20% ایکسرسایز ضروری ها جی نو دې کې انیشل سټیجز هم وی او کنه بس ډایرکټ تاسو ډایټ شروع کوي نه جی انیشل جی رو رو به سره سٹارټ کوو لکه ایک دم مونږه د خپل لاغي روټین خوراک نه چې دی نو د کیلریز ته شوکټ کولې رو رو به سره چې سنگ باډي عادتي کی نه داسې با اغي هغه ډایټ چې دی نو هغه اډاپټ کول شي ایک دم چدی نئی خوراک موږ نشو چینج کولای ای اول یو روټین چلی گیو ایک دم ته موږ بیا خپل ډایټ پلان ورکو نو اغا غی په لایف باندې بیا اثر غورځي نو رو رو باغی سره عادت کیږي زموږ هغه خويندې چې اغي دا واڑی چیرې اغي ډایټ سنگو کی کم یو ډایټو کی دیر ار سو مینی ډایټ لکه جی ایم سی ډایټ دے جی ایم ډایټ دے دین علاوہ جی کیټو ډایټ دے دین علاوہ جی اغه یو بل ډایټ دی اسور ته وی اغه چې په وقفو وقفو کې کوي سر انټرمیټنٹ فاسټینګ او انټرمیټنٹ فاسټینګ دی نو دا سې ډی ډایټ پلانز دی دا وزيات روز ته پتې نو زه هم چې روز او دا خپلو کې واچو ما لکه خپلو کې خبر خپلو کې دی خبرې شروع کی نو زه زبتی اوسګه ونه دا ډایټ السلام علیکم روز ویلکم بیک جی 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 مونږه دواړو بیا کومه کاته سٹارټ کړی دا نو اوس ما دا ویلی آستا سو خبره د استاد جی خبره چې وی چی سوګر ته یو ټکی هم خو یاستا استاد شي استاد نن نه پس دې زما استاد دی نو استاد جی خبره دا سه و چې صرف ایکسرسایز نه دی کنه نو ډایټیشن مونږه ذکر اوخته وا نو پلیز یو کیری اون وذ یور ډایټ چې ډایټ پلان بسنګ کوي او څه سبا کوي نو دې لپاره کرن مونږ ویل چې په خاص توګه مانی مردان کرن تاسو راغله تاسو خپل قیمتي ټایم چې دی هغه مونږ لرا کو اچھا جی نو دا اوس چې دا چې کوم سونه لیست چې دی زکی ویلې د کیټو ډایټ الټیمیټ فاسټینګ 13 ډیز 15 ډیز دې کې لکشه دې زما په ذهن کې دې لپاره دونه خاص امیج لري جی ز پورشن کنټرول ډایټ باندې زیات بلیف کوم جی چې کم تاسو چې دی نارمل خپل د کور په هغه کې چې دی تاسو سکای خورای ٹھیک هغه باندې مونږ چې دی زیات پورشن کنټرول ډایټ لکه اوس کوری هغه به څنګه وکړن پورشن کنټرول لکه پورشن کنټرول ډایټ کې دای زر چې هغه کې تاسو هر څه خوړلې شی خو دا یو خاص مقدار ښه او جی اغه پوشن چې دین زمونږ د لاس د هر یو د انسان د لاس حساب سره چې دین د غي د مېدې ضرورت دی ها لایک فروټ خوري نو فروټ چې دین هغه خپل هاند سایز مطابق یو فروټ چې دین هغه یو پوشن برابر دی ٹھیک شو بیا دې نه علاوه لکه چاول شو نو هغه 6 ټیبل سپونز چې دین هغه د یو پوشن برابر دی ٹھیک شو دسې چې دین نو زمونږه پروټین سورس والا یعنی فیش شو یا چکن شو نو هغه زمونږه پام سایز حساب سره چې دین نو زمونږ یو پورشن برابر دی نه دا زه هر یو انسان جی پام سایز او دا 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 سو لکه دا سره ته چې اورس کې درې زلتا سو چې سم رزل تاسو زړه واړی خوړې شي نه جی دا هر یو فوډ گروپ نه چې دی نه دا هغه خاص پورشنز دي چې اورس کې بدون پورشنز غستی شي اگر ریکمینډډ دی ڈبلیو ایچ او سایت نه پای کې تاسو د فروټس نه 2 ټو 3 پورشنز دروځي غستی شي پر اورس کې 2 3 فروټس کومنګ عام روټین کې ډایټ ګورو نو هغه زمونږ د فروټ هغه پورشنز دا غي نه سی واکي موږ دا غي انډر نه شو غوسته بیا د کاربوهایډریټ سورس نه شو نو کاربوهایډریټ کې چې دا هغه 6 ټو 8 پورشنز چې دا هغه موږ ته پرمیشن دی چې بس موږ غستی شو یو روز شي هیټس کاربز وی دا زمونږ دشمن دی دشمن خو ګوره زکی دې کې دا سی وی کنه چې دې کې بیا هیلت ایشوز هم دي بالکل لایک اوس چې ک تھایرایډ دی دا غي خپل ایشوز دي ک پی سی اوس دي دا غي خپل ایشوز دي ځکه چې د خزو سره دا هم د ویټ لاس کې دا یو ډیر زیات یو غټ کردار ادا کوي پورشن کنټرول ما دې د پاره ویل چې ګوره کیټو د پاره چا سره ټایم نه وی جی
او نور چې کوم سونه ډایټ جوړولي آی کې دای چې زکه خپل جیم کې مټولو ته دا کرنز پریفر کوم چې تاسو چې کوم کور پاخه دی او ماغه خوره خود داغي پورشن شې دی هغه کنټرول بالکل ایگزیکټلی ګوره سپیشل تاسو را ټایم شتا نشتا کور والا سره ټایم شتا نشتا ظاهره خبره ده او سپیشل جوړولو کې ناستل او بل دادی زمون کې سي درې ورځې مونږ ډایټ وکړو سلورم ورځ بیا زمون لانچ ډینري ٹھیک شو ڈائٹ مات شو سرکل چھ دے مات شو بیا بمونگ بیا سٹارٹ کو بیا بمونگ بیا سٹارٹ کو نن بزڑن دشتا نن جوڑ نشو ایکسکیوزز چھ دی آغاز مونگ پا لائف کی رازی نو دے نخ ولی نا چھ مونگ پل پورشن کنٹرول کو اور نارمل چھ دے کور پاخر لائک سبزیانی دی دالو نا دی مونگ پا دی باندے راشو نو زمان خیال لے چھ دے نا بیس ڈائٹ چھ دے آغاز بلڑو کے دے نشی ایکزیکٹلی ساسو خبر ہے ٹھیک تا دیکھی چھے آتا سنگو وی ہیلتھی شوز ہی پچھے کنا کسی کیٹو ڈائٹ کی یا انٹرمیٹڈ فاسٹنگ کی زب ادی بلیو نہ کوم زہ ہر یو پیشنٹ دے نہ منی کوم وجہ دا دا چھے مونگ تا بیلنس ڈائٹ پکا دے کو مونگ یو فوڈ گروپ نہ خوراک کخلو لدا غنو فوڈ گروپ زمونگ باڈی کی کمی رازی کاربز دی دیر خلق ہوئی چھے زمونگ صحت دا پارا دان ندی خوا یا چھے دن دا دا ویٹ لاؤس کے چھے دن دا مکمل بندول پکا دنی خنا زمونگ برین دا پارا مین انرجی چی دا نو آغا کاربوہائیڈریٹ سور کئی کمونگ آغا بند کو نو زمونگ ویٹامین بی ٹویلف کمی زمونگ دا انرجی کمی دا دیر زیاد رازی لیزنس رازی باڈی کے کمونگ کیٹو ڈائٹ یوز کوئی کہ ہائی پروٹین زینا ہائی پروٹین زمونگ کڈنی مانے دیر زیاد غلط اثر غور گئی پریشر پر رازی آگی کیٹونز جوڑی گی باڈی کے ٹاکسنز جوڑی گیا زمونگ دا باڈی دا پارا ندی پکا نو کرن بیا دا خو بیسٹ دے بلکل بیسٹ لگا جس سے پخشے بھی بھی اگا با خوری خو پورشنز پورشن کنٹرول کے جوار روٹا ہے دیر خس سورس تے زمونگ دا آگی دا پارا ڈائٹ دا پارا شامی کباب دا کور چی جوڑ شی آلے وائل کی تے آگا لگ شانتے دا سی معمولی گونتا کے نان سٹک کے واچھا وے آگے کی آئے لڑو ضرورت رازی نا بیس سورس تے برانڈ بریڈ ملاوی کی لگا اس ماں برون پولاو خوڑا لے دے خسنگ میں خوڑا لے دے او بم تنویس تے بلکل پیچھتے ہو باسے آگے کی بیا او یو پلیٹ اوری جی میں ہو خوڑے جی بلکل دیرم خوکا خو آگا یو ٹائم ہو شو اوکے فائن اس بتا سو دے کہ با 15 نورس ہو گیپ کیے دے نینے زی سنڈے پا سنڈے اچھا سنڈے دمرا دمرا لیکن چیٹ ڈے مونگ ورد آو چیٹ ڈے چیٹ ڈے سونا زی چیٹنگ ڈیر زیاد خوشیالا بس یو دم بس دا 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 فیس آگا چی دے دے زی پوری راشی کرا چیٹ ڈے والے اور روٹے تا سو خبر ہو کہ کنا دا جوارو جی جوارو روٹا زی دا سروڑنی سر جی زی آگا خورما بیسٹ بلکل بیسٹ ہے کرن تا صبح پدی اتفاق کا ہوئے کنا بلکل اتفاق اچھا جی او کال بوالو کرن ہیلو السلام علیکم السلام علیکم میم وعلیکم السلام لچ شانتے آواز اچت کے آواز نرازی لگیا دے سنگ ہے میم خیئے تا زا خیئے ما شکر دے سو خبری کوئے کم زینا زا نادیا خبری کوم اس کے الکوٹ نمی خا جی سنگ ہے موسم سنگ دے شکر الحمدللہ شکال ختم شو موسمم خدای تاسو خپل وای تاسو خیر زکی به څنګه دې نوې ملمنه راغله دا څنګه ده جی شکر شکر مهرباني خیر خیر سره جی الحمدللہ دې زکی من ناس ته مونږ سره جی او ملمنم دا ست پوس کول غواړي نو بالکل کول شي جی میم ما تاسو نه دا پوس کول غوښتل چې زما ته دې نو کافی او دوه کال کې زما وزن ډیر زیات شو زما به سالو مرز کنه میم خجی نو زما با دیر زیاد دایت میکاو لیکن آغا با دیاوم نکمی دو واق با میکاو آغا با نکمی دو زما جسم با دیر زیاد در کاو پرسیدل ہے دیر زیادو نو زدی داکتر تا بطلم نو آغی با ما تا دا جو جو گولای را کولی بزا استعمال آوا چاول مخرا شک بشی نور با ما تا اسم مانی دی نو آغا مام دیر شی استعمال کل ناغر زلان ما تا ایلای تشنم پر شگر ام مخرا نغا طول شک را آغلا لگی که داستا مسئله نیستی خوش ما اخفل پا دقی باندی شده خواده بند کرلا خواده شیزونا ما ارسل که پیلا بمیم نخوڑل خود بیابا مثال کل چیستل اغام ام بان کرنیم خواه زما اوز که دی اغا دیر که خوم زما جسم پرسیدل اغا پارسو ما تا لگی که کلو دو بخواه مخواه کم شوی لکه لگ نورمل دی اچه نور ما تا تاسو داسی ما منی لکه دمرا کم جوری دی چی چکر را باندی ام رازی نیم او چی دی نو زی چی شی اخرم خواه رن زما لسون اخی در شروع کی او پرسیدی اچه نو چی دی داکتر تلاره چی مغا ما تا اس مسئله نیسته تشتن لی نورمل دی سم مسئله نیسته سم مسئله نیسته دخوا گولای راتی تاسد نور خودتی تاسو ایکسرسائز ما هم مې مو پته نو دی دی ایکسرسائز تاسو ما ته داسې وایي چې د دې شروع کول دي بیا رسې کوم ټایم باندې څومره دي جسم ګرمول دي لکه باک تاسو ما ته دا هم وښایي او ما ته ډایل هم صحیح وښایي ځکه چې زما کمزوري ډېره زیاته شوې ده لکه ها جی ها داسې کوم چې تاسو یوازې دا نه چې په فون کالز ډېر فون کالز نه ملاویږي ولې چې ډېر زیات کالز را روان دي تاسو واتس اپ باندې خپل تپوس کولی شي واتس اپ نمبر به تاسو پروډوسر صاحب په سکرین باندې وښایي دینه مخکې
زمونږ خور سیالکوټ نه کال کړی او د هغې مسله چې دا هغه ډېر جینوین ده. ټول ټیسټونه روز خان کړي دي کرن او ټول ټیسټونه کلیئر دي, خو د بدن ا پارسو به چې ده هغه نه کینی میډیکیشن هغه پوره استعمال کړل. نو ما ځکه ورته وویل چې بریک نه پس بیا به په آرام جواب درکړم. نو اوس دا دوه خبرې ما تاسو نه تپوس کول غوښتل, خو اوس خو خبرې هغه ټایم لاړو. خو دا دی چې لکه یو خو پی سی اوس تاسو ټیسټ کړی دی که نه, لکه الټراساؤنډ, او یو تاسو میرډ یې که نه, دا تپوس مونږ نه کوو. خو چلو اینی او مونږ به یو جرنل هغه ډسکشن وکړو چې هغه ټولو دپاره یو هیلدی وي. ایکسرسایز چې دی تاسو دپاره ضروری دی, هغه مست دی. او ډایټ چې دی هغه به تاسو ته کرن پلس زه مونږ به آپس کې یو هغه جوړ کړو. کرن تاسو جواب ورکې نو ورکې به بیا زم ایکسرسایز چې دی ټایمنګ باغ دی ته د ډایټ لپاره به زه دا ویل غواړم چې خپل ټول فوډ ګروپس نه چې دی نو ډایټ بیلنس اخلي, صرف دونو کې چې دا سو دا کم آئل انټیک دی غوړ چې دی نو هغه بند کړي. بند به داسې نه کوي لکه چې کوکینګ کې تاسو کم آئل یوز کوئ نو هغه یو ټیبل سپون نه سیوا ما استعمالوئ, هغه ستاسو لپاره سیف دی. کو مکمل تاسو زیرو آئل کوکینګ کوئ نو هغه کې بیا نقصان دی, فیٹ سولیبل وټامن ستاسو بیا نه ابزارب کیږي. کم چې موسٹلی زموږ وټامن ڈی ایشوز نن سبا ډېر زیات دي, نو هغه ته دې د وجه چې کله دا ډایټ کې زیاتره خلک چې دي زیرو آئل کوکینګ کوي نو هغه بیا نه ابزارب کیږي. دویم خبردار چې تاسو په خپل ډایټ کې فروټس او سالاد چې دي نو هغه انټیک کوئ, شنه سبزیان خورئ, هغه ستاسو صحت لپاره ډېر زیات ښه دي. اوبو انټیک چې دي نو هغه برابر کوئ چې با 6 to 12 ګلاسو بچ دې ستاسو ډیر وځو کې هغه انټیک پوره کیږي. خوب چې دې نه هغه ډیر زیات ضروری فیکٹر دی په دې کې چې کله خوب د ستاسو برابر نه نو هغه هم د ستاسو ویټ لاس چې هغه ټریګر کوي هغه بیا نه کیږي. ور سره د نیکسټ پوینټ پکې داون چې ایکسرسایز ور سره ریګولر پکا دی, خو په سٹارټ کې انیشل سټیجز کې اني انټینسیو ورک آؤٹ نه دی پکا. د فیمیلز لپاره او هاوس وایفز لپاره به زه دا ویم چې پر ډے 30 منټس واک چې دې نه هغه سیف دی. 15 minutes walk after lunch or 15 minutes walk after dinner. اغا سیف دی. ټول نه بیسټ سورس کې راځي. او بل دا دی چې کرن پدې بم تاسو اتفاق کوي چې دا نن سبا چې دی دا سټرائیډ والا چې کوم شیز نه دی بیسیکلی دا کیچ چکن چې دی. دا چې دی دا بندول غواړي ځکه چې دی نه ټول زیات چې کوم د خزو چې کوم انټرنل بیماریاں دي هارمونل ایشوز د دې نه دی. چې دی ټول چې هارمونل چې کوم انبالانسینګ دی هغه ټول دی کې انکلودډ دی. نو پکار دی چې مونږ دا سه ډایټ واخلو او دا سه خوراک وو چې کوم نېچرل وي. نېچرل چې دی هغه سبزیانو نه هغه هم ان نېچرل دی, خو بیا هم چلو کم از کم دونه دی چې سخو به پکې وایټامینز یا سخو به پکې راځي. اورګانیک نه دی کنه, چلو سخو به پکې لکه راځي کنه, ان نېچرل خو نه دی. نو سبزیان شو, فروټ شو, فش چې دی ډېر زیات بهتر سورس کې راځي کنه. بالکل فش چې دی تاسو سو وای داږي بار کې هغه بیسټ دی. فش بیسټ دی پاره کې هغه فټس هم دی, اسینشل فټي اسید چې ته مونږ وایو اوميگا 3 اوميگا 6 هغه سیز چې دی نو هغه دی نو ډایټ کې چې کم مونږ زیات انټیک وغه کې موجود نه دی. نو فش چې دی هغه د دې رچ سورس دی. هغه غسل پکا دی مطلب په هفته کې دوه ورځې چې دنه لازمی فش غسل پکا دی کډې لري څوک نه خدا تاسو دواړه خزونه زته پوس کوم چې دا اویل چې کم دی تاسو ویل کړي دی ویل چې یو چمچ اویل جی بیسټ اویل کم یو دی اولیو اویل اولیو اویل جی لکه د زیتون تیل جی زیتون تیل ها د زیتون تیل که یو چمچ نه زیات هم شینو سب نقصان نه کوي دا هیڅ نقصان نشته هغه نقصان نه اټس اوکے هغه اوم پریونشن تاسو له در کوي مطلب باډي کې فټس نه جوړي اور دویم دا چې هغه تاسو لای از ا ټریټمنټ هم دغه کوي سورس نه چې بیډ کولیسټرول لستا سو ګډ کولیسټرول تم کړو واه ډیر ښه او ټلیفون والی تاسو ها جی هلو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام سو خبرې کوي کم زین اروره باجی دا ہے دمن خبر کوم اعظم جان ٹیلر ہا جی س تاسو ست پوس کول غواړی ډاکټر صاحب نه لا می چې دا ان ټیم ته خوګي و دا غوندې دې فلم دانی او په سر می دړي ورته تاسو ٹیلر یې او جی ها صحیح شو نو ملا خو به خود خوګيږي زکه چې دا ٹیلرینګ کار چې دی هغه خټول کار چې دی هغه پاوسچر چې دی هغه ټول چې دی هغه بالکل تاسو بیډ پاوسچر کې کړه زکه خوګيږي او په سر مو سره نړی جی سر کې درد وی نو دا تاسو دا دا مهري چي دي دا د کم چي دا د سټ مهري دي دا خوګيږي ور سره همدا خوګيږي او جی همدا خوګيږي ځکه چې تاسو چي دي ناس ته داسه دا
دا نو کم از کم تاسو دا سی اوکے چی تاسو کل مشین کوئے یا چی تاسو دا ناس تا دا اغا ایکوال کئے تاسو پا ٹیبل چی دیس تاسو با دونا ٹیبل وی چی تاسو اغیتا سر ٹیٹ نکئے تاسو سر با دا سی اوچت وی تاسو با علا کار کوئے انشاءاللہ دیکھے با دیر فرق رازی او بل دا دے چی دا دی مہرو خپل ایکسرسائزز دی دا یوگا ایکسرسائزز دی تاسو چی دے خپ آرام بلکو سٹریٹ کینے تاسو چی دے دا سی دلان دے با دا سی گورے بیا با اپ بیا با بلکل اپ 20 ٹائم بتا سو دا سی کا وے جی واجبل دا پنڈے نو جی لانے دا سی چی دا سی را ما جی کنم خنال کیو بیا سی دا کون در خراب در پی جی دا پنڈے چی دی آو جی دا درد کئی نو وہا درد کئی کا اڈو کے درد کئی اڈو کی جی گوڑا نا جی گوڑے شو لانے دا سی وائٹمن ڈی ما تستاسو اغاق کاری لگ وائٹمن ڈی خپل ٹیسٹو کئے کا ایف تاسو وائٹمن ڈی کم رالو نو بیا بخام خواہ ڈاکٹر تزہی تاسو ضرور خواہ جی خوش آلہ دو مسئلے دی چیو خوزیات ناستہ ماندے ردی کاری ٹیل رنگ دے ڈیفینیٹلی ایسی لگے دلی پر ناستہ ماندے دا زیو نشو دا ددی ایکسرسائز نکی گی واک نکی گی گوڑی دا سی سر دا سی دا موری او بیا دی مہرو سر عرص کنیکٹڈ دی کنیکٹڈ دی دا فلس تاسو طول بدن کنیکٹڈ دی نو اوٹومیٹکلی روز در تدار دیر زبردست یو علاج خولو چی ٹیبل دا سو چت جوڑ کی چی تاسو دا سی ناس دی جی دا سی نا چی تاسو ورد دا سی ناس دی کنا جھکاو کی دل ندی پکار زکی تاسو چی اس ناس دی کنا لیک تاسو دا لیپ ٹاپ تاسو پر لیول کی ندے ندے ازد نزد دا سی ہوکا دا سی اس گو رہے تاسو دا دا بنا کوئی دا بالکل غلط پاس شر دے دے نا پس چی دے تاسو چی پاسے با بس تاسو بس بیا با ان خطی ہے دے زائی کی مسل بم ان خطی اس تاسو بیک بون چی دے آغا بم ان نیچرل پاس شر کی بینو آبا من خطی دا خپی چی دڑ کی دا بلڈ سرکولیشن ہم نشتا کنا چی الٹی پالٹی بوالی ناس تا دیر زیادت دن آغا بیا بلڈ سرکولیشن نکی او دا پون دی والی دڑ کئی وائٹمن ڈی وائٹمن ڈی اور کیلشم کمی تا وجہ کی گی مہرو دا مین مسئلہ چی دن آغا دا دغی دا ڈائٹ کی دا دی سیس کمی او بل لدی دا پوسٹر مسئلہ دا دوانا چی دن سائیڈ بائی سائیڈ چی دن دا ارترائیٹس بیا دی لاسونو کی بم درد کی دو لاسونو جوڑونو کی بم بیا درد کی دو جی خود دی چی کما مسئلہ تا دا کیلشم ویٹامین ڈی او دا پوسٹر مسئلہ بس دای دیو کی ٹیسٹ کا نا ایٹلیس تاسو دا باندازہ ہوشی اچھا جی کرن مخ کی رازو نور کم دا زمون چی کم خوین دی دی دا دی دا مسئلہ چی کم دا پی سی اوز والا دیر زیادت دا اندی آئی نن سبا چی چا تو گو رے ہر دویم زباویم چی جینائی تا خزی تاغی تا پی سی اوز مسئلی دی دی کی چی دی دا سی کم ڈائٹ لکہ دا سی فوڈ چی دی دا غی انٹیک زیاد پکار دی چی اغی سر دا غی فائدہ ہوشی پی سی اوز کی چی دی نو ٹول نظر ریسی سکیل ریس کنٹرول لے چې دا اغي خوراک بیلنس شي چې سونو ریکوایرمنٹ دی ته د دوه مقدار کې چې د خوراک ته اخلي که ان کیس دی سیوا خوراک اخلي نو د دی باډي چې نه هغه بیا هورمونز امبیلنس شي هغه شانتي کار نه کوي پی سی اوس کې مین مسله چې نه هغه د هورمونز امبیلنسمنت دا پولی سیستک اووری سندروم چې دا اوبو تیلې چې نه هغه په اووریز کې جوړ شي او هغه د وجه بیا د ریکټ سایکل ایشو فرټیلیټی ایشو دا د اوبو والا هغه وی خو ډیر زیات دی کې لکه ستا فل موډ نه واخلا ستا د باډي نه واخلا هر شی چینج شي بالکل پرسو بمراشي پرسو بمراشي موډ سوینګز راځي غصه راځي خلک وی جوړه د ګردو پرابلم دی امنس کې دا پرابلم دی اکثر امنس کې دا ځکه چې لوور ابډومن کې وی کنه نو ځکه هغه مونږ ته پته نه لګي کله مونږ وایو د کډنی پرابلم دی کله مونږ سوایو کله مونږ سوایو پورا سیستم دا لیډی چې دا هغه چینج شي پورا ورسره پورا فټ ورسره درد کوي ما خپل چې دی پی سی او ستر کړه دې ما دې ریسنټلی هم یو سرجری کړه دا تری سرجریز پا کری دی خدا غیر مین مسئلہ زما ڈائٹ ہو کل ما ڈائٹ ٹک کو یونیورسٹی لائف نا پروفیشنل لائف تا چرا لم نمچ ما ڈائٹ خپل فوکس کو اول خپل پیا دا پیشنٹ نو الحمدللہ ٹو تری ایرز پوری بلکل دا سٹیبل ہو غیر نا بات چی دی نبیا زبونگا دا اویرنس سیمینار شو سیشن سو فری کیمپس نو دی کہ زما سٹریس لیول دیر زیاد ہائی ہو اور ایکٹیویٹیز زیادہ زما خپل ڈائٹ وانے فوکس نو شکول ہے ډیر ما غوښتل خو ما نه شو کول نه شو کول ناغه سره زما ډایټ بالکل خراب شو بیا هغه بالکل سایلنٹلی چې نه زما سیست علاج شو او هغه جوړ شو چې هغه کې بیا بالکل لگا ایسم اثر نه کو بیا اپریشن طرف ته لاړ لگا مونږ اینڈ چې دی اپریشن پورې ځان رو رس بالکل پکار دي چې سٹارټینګ کې مونږ دا غي کیور کو کنا کیور بل دی ریورسیبل دی چې اینڈ ته مونږ نه شوتلې کیور زکه پوسیبل دی چې ایکسرسایز از دی بیسټ سورس لگا دی کې راغلل میډیکل بورډ باندې زې ما دا غاینی والو غي سره ما
نو اغي هم دي اغي ترالل چلکا میڈیسن نا اول چې دې ایکسرسایز او بیا کا میډیکیشن ته خبر راشي نو ایکسرسایز پلس ڈائٹ پلس میڈیسن او بیا از ایکول ٹو ستاسو بیا یو صحت پروگرام چې دی هغه جوړی کی میډیسن نو ماغه پورې اثر نه کوي تر څو پر چې دی ڈائٹ او ایکسرسایز ڈائٹ نه کی نو ماغه ټول یو بل سره تړلې دي نو چې کله تاسو یو تش میڈیسن باندې تاسو رلای او کې بیا هم نه کیږي تش ایکسرسایز او کې بیا هم نه کیږي تش ڈائٹ او کې بیا هم نه کیږي ایٹ لیست دا پورا به یو تاسو خپل لایف سټایل چې دی دا به تاسو چینج کوي الا بیا بس تاسو چې دی دا پورا ویټ لاس او تاسو یو نیچرل باڈی چې دا غو مخامخ راځي نو زکی تاسو دې بار کې سوای و یا السلام علیکم ز زما ویټ ډیر کم دی اچھا جی زما ایج 24 دے او پلیز تاسو زمون ہیلپ وکئی میل فیمیل میل میل ویٹ می ډیر زیات کم نه وای ایج څه دے ایج 24 ہا جی لگا وی سکیلیٹن اونته نه بالکل هغه شان دی ہاں وی ډیر زیات هغه سره اچھا کیرن تاسو سوای دی بارکی اول خودی نه ته پوښتنه کی چې دی ویٹ سونه دے دیکھی یو 40 40 40 دی ڈائٹ کی دسے سے کمی دے چاکے دو وجہ دی وزن نہ سیوا کی گی یا کمی گی دوے میں خبر دے کہ میڈیکل ایشوز ہم کی دیشی سا میڈیکل ہسٹری دا پرابلمز دا سی چا آغی سرم وزن کمی گی کہ اس تا سو پر 3 months کے چدے نو انوانٹیڈ ویٹ لاس کی گی نو ایٹ مینز چا سا میڈیکل ایشوز تا اچھا کرن یو کال والو دا بابی آغی سر کنٹینیو کو ہیلو اسلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام روڑ جانا کم زین خبر کی او سو کی سنگا لے خور خیخ شکر اللہ احسان دے خبر کوما سعودی نے خبر کو منوارو ہاں جی سر تکلیف تے سر تپوس گوار گوارے ڈاکٹر صاحب نا زما دا شوگر دے پورا تلینی دا میڈیر سوجیا اس پر گزار نظر ملا کا سر کم شے دے صحیح دا شوگر سونا روان دے دا ہو یو سلا کیا پنجا تے ادم کے روانی کنا 200 تے گورے سی او عمر ہم سے دے عمر میں پنجا پنجوس کالا پینز پنزوس کالا خجی ڈاکٹر صاحب تاسو تا دے آغا خیی تاسو واو رہے بیا دیر امنا نا دا کال کولو جی کرن آغا اولو آئے داغی آغا پورا کئی آغا 40 ویٹ والا دن بیا بداور سر آوا چھو خجی نو دی ڈائٹ ہسٹری پکار دا کرنا اچھا نارمل دے کنا ابنارمل ویٹ بلکل زکی بلکل ابنارمل 40 او بیا ایج 24 کے خوب بلکل لکدا اگر ریڈ زون نم لان دے دے انڈر ویٹ دے دی لپکا دی کم سے کم لکا 24 ایج کے بیا دی ہائٹ ام میٹر کئی چلی ہائٹ سونے دے کوئی کیس دی ہائٹ کم ہی نے بیا میں بھی چلی 40 ویٹ چلی دی رپا رہے بیا نارمل نن سبا ما شما نسی مگ دی دیر زیاد لکا ما آئی فیل چی دی ہائٹ با تصویر نو گت خکاری جی ما خواہ تصویر شتا چی ہائٹ ایج دی بیا دی ویٹ کم دی دی لویٹ انکریز کول پکا دی خو ڈائٹ چلی نگا دی ضروری دی مگ دی سوار تا و ڈائٹ نشو لگو کولے تر سو چلی ڈائٹ ہسٹری مگ نی غصت ہے خو بیا ہم لکا یو جنرل سنگ چی بھی کنا چی لکا مطلب آگا یو جنرل لکا ټولو د پاره نټس زیات یوز کوي چې نټس ډیر زیات ضروری دي شیکس چې دي د کھجور بیسیکلی د کھجور شیک چې دی هغه ډیر ښه سورس دی د ویټ گین د پاره او نن سبا ورځم دي د دہی او د کریم او ملک دا درې شوزونو یو لسی جوړه کوي دا ډیر زبردست ده دستا سو ویټ گین د پاره دا ډیر بیسټ سورس دی دا استعمالوي کیلے شیک چې دی هغه کې بادام وغیرہ دا نټس واچوي هغه خوري چیز چې دی هغه ډیر زیات استعمال وې مکھن شو سوچه غوړی انډه فش لکه سوچه غوړی سره خو ویټ نه زیاتیږي خو ال ته مضبوطی خو بدن ناراضی کنه هی ویټ هر سار د سوچه غوړی بالکل سوچه غوړی چې دی هغه بیډ فټ نه دی هغه ګډ فټ ګډ فټ جی خو هغه زه انټرنل لګې د پاره مې روز خان تاسو چې کوم خبر وګ تاسو یو غټ ګلاس وړی دبر ګلاس کنه لکه دومره دومره دینه چې لک ډبل وګا دي خانه عمر چې وی پکې کیلی کجوري بادام اخروټ کاجو مړه چې صدر ته پکور کې ملاویږي هغه ټول سره پکې واچو ماست کریم دا ملای چې ورته وي پې
دا ارس پکې واچو ار ار ورځ دا یو ګلاس کا بس بیا تخپل ویټ گین ته او بیا به کور نو شړي ضرور دا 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 دومره خرچه کومګ نه جو بړ کجور شه دې کنه زکی کجور دا ستا دا سترنت دا پارا ستا دا انر سترنت دا پارا ستا دا زړه دا پارا تقویت دا پارا دماغ دا پارا ویټ گین ویټ لاس دوانو کې دا پکاره زګ الله تبارک وتعالی او رسول پاک صلی الله علیه وسلم چګم روجمات کی کھجور ټول نه زیات خوخ کړي بس تا پورا میل دے درې کھجوري خجی بل کوشن دی جی روز خان اینڈ کینن زکی تاسو او سوري هغه شوګر والا انټرپټ کوما ا شوګر والا لګو جی پلیز شوګر والا چې دې ته دې ته اول د پکا دي چې خپل ډایټ باندې فوکس کی په ډایټ کې چې دې لایک سبزیانو کې الو کچالو دې کې چې دې نو هم لري یوازې خواږ نه دي چې دې کې شوګر دي بلکې غنم روټه کې هم شوګر دي نو هغه مقدار وکمي بندول نه دي که مکمل ون کې نه دي تبیا کمزوري راځي ٹھیک نه دویم خبر ده چې دې په میډیکیشن دي او کنه دي په انسولین دي انسولین مونږ ته دا ضروري سيز دي کنه نو کو انسولین میډیکیشن به ولې چې کم دی کنه ها 180 ها جی نو 180 چې نو انسولین باندې هم راځي کله دې دا پکا دی جی کاربس کاونټینګ بیا د دې ضروری دی کنه انسولین واک ډیر زیات ضروری دی واک ضروری دی د دې چې کم وي چې خپل تلی می سوزي د دې سره به مې به چې د دې کولیسټرول هم سی وای د دې نظر چې د ناغم وسر کمزوري کیږي نه در د های شوګر او د پوند درد مغه سره شروع کیږي جی بالکل د های شوګر علامات ټول راځي دل سٹارټ شي کنه دنه ستاسو بونز شي دی هغه دونه کمزوري شي چې هغه خدای نه خواسته خدای نه خواسته چې داسې وخت راشي چې هغه خپل مات شي بالکل دا غي ریزن نه وي لکه توس ګرځي لګیا معمولی خپته داسې شوړو کې به مات شي فریکچر وشي لکه دونه شوګر دونه ګنده شي دا وینا دا کنه لکه الرګي ته ویناونه لګي داسې داسې دا باډي چې دا وینا دن نه باډي بالکل خالی کې بونز کاری خو سه پټه سټراکچر چې دی هغه شي نو اوس دی ته پکار دا چې دی یو چینی خو بالکل هیر کوي په دې دنیا کې چینی اړو پیدا شي وی نه دي ها اونا جوړا دا دا هلم شته جی دا هلم شته سی وی ا یور نیچرل کرن بیا کټینګ کوم په دې دنیا دا بریک هم پر سحر او په خاص توګه باندې روز خان او کرن ریلی ثانک یو چې تاسو دومره زبردست ریمیډیز خلکو ته خای او ور سره علاج هم کو سوالونه ډیر زیات دي سلام جی سرینا بشیر يم شانګلنا ماشاءالله تاسو پروگرام ډیر خروان دي جی تاسو ټول ډیر خلګي تاسو ټول ته ډېر ډېر سلامونه وعلیکم السلام جی وعلیکم السلام زما تلس کالا عمر ده زما یو خود ګیس پرابلم ده او پسینې می درد وی ډېر زیات وی ما سوزل ډاکټر سره مشوره کړی دا خو نه ټکیږي او ښا او په مټ می ور سره دا مټ نه ده مټ لیفت رائٹ په مټ می ور سره ډیر زیات درد دی دا مونږ ته وای چې ګس مټ او کا خې مټ په دې مور سره ډیر زیات درد هم وی نو په دې حواله سره جی تاسو غواړو نه ریکوست زکه چې کا لیفت ته نو بیا لک شان ته دا وری خبره ده او کا رائٹ دی نو چلو بیا ته الریډی ګس پرابلم شته کړه نو هغه سره موسلی کیږي دا سي هغه دل تر اخی جی هغه سره خلکو ته داسې فیل کیږي چې هارت اٹیک دی هغه سره داسې فیل کیږي لکه دا سر می په بل باندې روان دي شلیږي دا ټول د ګس سیمټمز دي میګرین فیل کیږي هارت اٹیک فیل کیږي لیفت لاس کې درد فیل کیږي زکه مې تاسو کو چیرې رائٹ کیم کی گی لیفٹ کیم کی گی چاہتے تھے دینا پر رائٹ کیم کی گی جی اگے وہی لیفٹ سائیڈ کی دے جی لیفٹ سائیڈ اوکے جی تھینک یو لیفٹ سائیڈ کی دے بی تپکا دی چے کم گیسٹرک ڈائٹ تھی کرنا مطلب چے اگر گیس چھوڑے نو اگر ڈائٹ خود بند کی آئے کہ اولنی سی تیرے الو ہر چیز کی گیس تھی نا جی الو چے نو اگر بند کی مین شنا سبزیاں دے اخلی اگے کی گیس نشتا نری نے علاوہ فروٹ انٹیک دے کئی بل د پودینی استعمال لږ زیات کوي هغه د معده د پاره ډیر زیات زبردست چیز دی بل نن سبا چې څومره ما په کلینیکل پریکټیس کې د ګیسټریک پرابلمز سټومک پرابلمز کیور کړی دي نو د هغه مین سورس یې ما ډیټاکس واټر ډیټاکس واټر ډیر زبردست چیز دی هغه ویټ لاس کې پکار راځي پی سی او د پاره لکه چې ولې زموږ خلک ډیټاکس واټر باندې پیژني جی ډیټاکس مطلب د باډي صفائی نو اوبو کې چې دین موږ داسې کوو چې داسې اته ټوکړي د بادرنګ گول گول کټ کې یو لیمبو پکې سلایس کې کټ کې او یو 10-15 پانی پودینا
دا پکې واچوي د سي ګنټي د پاره کې دي هغه نه بعد ټولر وځه او بس کول شي جی د دې بیا ډیفرنٹ فارمولیشنز دي کنه دا هغه پیشنټ هغه پرابلم حساب سره خو د دې ته چې ګیسټریک مسله ده نو دې لپاره دا بیسټ ده نو ډاکټر صاحب دا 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 ګیسټریک پرابلم چې ده د دې کورنی ټوټ کې ډیر خلک استعمالي کنه بالکل سوف لکه سوف چې دي هغه بیسټ ارک مستقل حل ہے گیس تے او گیس خو ہر انسان دے سو کے برداشت کولی شی سو کے نشی برداشت کولی بس لگے احتیاط گو بھی شوا آئی کی کتا سو پخلے کوئیم نو ادرک استعمال چے دے اگر زیاد کوئی آلو گوبی کچالو اوریجی ٹیپر پیپر جی دا گیس پرابلم وایم کنه پاتې سو شپه کې خو بس هر سکی دی خدا دې چې داغه کې اوګا او ادرک کې څه خو خرینو نو واخه بیا تاسو خو هم نقصان دی کنه نه تورې ټینډي کدو ساګ دا استعمالولې شي تورې ټینډي کدو زما ما کنه چې ډیلی راته تورې په خوځو زه خو او ما د ډیلی کدو په خوځو زه خورم زبردست کدو او ټینډي دا زما به حد خوړلې او جی گرانو گدو السلام علیکم سر آئی ایم فرام مالکنڈ اینڈ مائی ایج از 24 ایئرز 24 سال خا جی اچھا الگ دے 5 فیٹ 6 انچز زما ہائٹ دے ویٹ زما دے 72 کے جیز ز پیدل ڈیر زیاد گرزم خوبیا ہم ز سنگ سمارٹ کے دیشم لگ کارڈیو دے تپکار دے اس تش پا واکم نکی 24 سال ڈیر کم ایج دے 24 سال کم دے 72 رل تستا ویٹ دے نو بچے تا تپکار دے چھ تل لگ کارڈیو ور سر سٹارٹ کی او ویٹ ایکسرسائزز ہمیشہ یاد سار چھ مونگا او کنا سونا مونگ لکا لگ اکڑل لکا مونگ آغا سے دا جم پا حساب او نکڑل بٹ تا سو زکینہ تا پوسو کے چھ سونا دا دی یو دم انٹینسٹی ہائی شوا او لکا ٹین صرف او بو او بھی سمر ڈیر اس کنے زر زر چھ دی دی دا او بو انٹیکو کو نو تش واک سرا نکی گی تا سو با خام خا دے سرا لگ شانتی دا کارڈیو او لگ چھ دے دا ویٹ ایکسرسائزز با ضرور کوے علا بس تا سو ویٹ چھ دے آغا با فلیکچویٹ کی گی زکا چھ ویٹ لا ہمیشہ یو وحل ضروری بھی بالکل سنگا بھی کنا چھ سنار کی اور لوہار کی نو ویٹ دا پارا یو دا لوہار ٹنگ چھ دے آغا ضروری بھی زکا چھ مونگ دا لگ شان دے ویٹ چھ دے آغا خوزول خواہ مونگے تصویر کھولے چھ یو مرگری مونگ تصویر را لے گری وی زمان اس بیماری نیشتا دے او آغا والے وی داو گوری ویری نائس مزدوری کہی جی ویل ڈن دا بالکل صحیح خبر ہے زمنگا زوڑ وقت کے بکنا خلقو با غکولے زمینداری کولے زمینداری کولا پٹو تا کرونا کو خزبم ور پاسے پٹو تا تلے ولا بیر اٹھے موٹھے وڑا ور سرو پٹو کی اکثر زمنگا داس علاقے میں چلتا زنانم پٹو کی کار کار کی پٹو کی بالکل نو تاسو بالکل ٹیکو ال خان بھائی خان نامدا زما اس بیماری نشتا او د دې وجہ دا دا ور سمر انټیلیجنٹ دی حالکه هی از لیبر ها خو هغه موږ د تصویر رو لګل وی ز خجی زما وزن مو ډیر دی 90 نه نه دا عمر امرا تو لیکي هایټ امرا چې سمر استاسو قد دی نو بیا 90 ویټ او عمر هم سمر دی او دا راته ضرور لیکي دا پورا تفصیل وایې کنه نو هغه کې داشي چې دا هر عمر لحاظ سره دا هر ویټ لحاظ سره دا غي طریقې ریمیډیز دا غي ایکسرسایزز دا غي طور طریقې ټوله بدلې دا اوري جی السلام علیکم اکبر علی یوسف زئی یما د ډیسټریکټ شانګ لنا زما ایج 28 سال ده او زما خېټه په مخ غټیږي په مخ نو خېټه هم په مخ لگا سٹاپ پگی ناراضی او زما د خپلو د سوري د خپو پوندی ډیر درد کوي او نور وجود هم ډیر درد کوي زما لپاره سم مشوره را کوي پلیز 28 سال عمر ده او خټه په مخه غټي او پوندی ډیر زیات درد کوي جی حاجی خټه غټي دوړم به مسله خدا ته د ناست بډیر کوي او دا دی وی
بل خبر ادا چی دی چی کل خوراک پسی ایک دم اوب ندیس کل پکار ای سر بلوٹنگ کاس کی کی تا گیس تا ایشو او خیٹا چی پرسی کی غٹی کی دا دی وجہنا مین دا او دا زمونگ اسلامیک طریقہ دا چی دا روٹے آخر رکی بو بنس کے بلکل نو آغا سونا سائنٹیفک طریقہ دا بلکل پندرہ منٹ مخ کی یا پندرہ منٹ پس تا سو بس کل یا مٹ کی جی یا مٹ کی آغا ملک تی ضرورت حساب سن خواد دا ویچ زمان عمر نبی دے خو زمان عمر دیر شکالا دے سوری ویٹ میں نہ بے دیو سے بلی کلو تیس سال عمر دے ویٹ آگا دے نائنٹی خدا وہ اوبیسیٹی اوبیسیٹی نائنٹی دیر زیادہ ویٹ تے دی بیا پراپر ڈائٹ پلاننگ کو کنسلٹیشن اخ لئی ائی تے ویدہ سے جنرل گائیڈ لائنز مونگ نہ شروع لے دی تے لازمی سن اس میڈیکل تا سو سر بیا دی خبر کولی شی تا سو ورتا خا جی تا سو پروڈیوسر صاحب نا دی نمبر واخ لے نو بیا تا سو دی سر رابطہ کولی شی دی بتا سو تا اکارڈنگ ٹو یور ایج ہائٹ میجرمنٹس تا سو چکم ڈیلی روٹین دے مے بی اللہ دے نے کسے بیماری وغیرہ وی انسان ہی پتہ نہ لگی دا اوپیسٹی مروز یو بیماری دا گورا بیماری مینز چستا وائٹمن ڈی چکل کمی نو آغا ہم ویٹ گین گئی ہاں جی آغا ہم ویٹ گین گئی سڑو کیم تھائرائیڈز وی ٹھیک شو مے بھی چھ دے تدا سے تکلیف دا بٹے سونا کئی آگے تب کلیئر چھ دین آغا بتا استا تھائرائیڈ دی بالکل صحیح وی تھائرائیڈ دا وجہ نہ وزن ڈیر زیادتی السلام علیکم سر مائی نیم از فرقان ولی آئی ایم 21 ایئرز اولڈ سر جی زما د سر وخت ڈیر زیاد غرزی گی د دې سره سولوشن شته نه نه دا به تاسو زه ټرانسپلانټ والا جی د دې هم څه حد پورې د غشتا علاج تا مطلب دا چې دا موسٹلی د زنک او د پروټین کمی د وجه کیږي د کیلشیم کمی د وجه کیږي د دې خپل اغه لیولز چیک کی سائن اینڈ سمپٹمز نم کلیئرلی پتہ لگی چې آیا د دې د هیر لاس دا مسله چې دا نو اغه د دې نیوټریئنټس کمی د وجه د کنه دا نو هغه نیوټریئنټس ته موږ ډایټ کې برابرولی شو بل اوبه چې دینه هغه هم اثر کوي شیمپو چې تاسو کم استعمال وی هغه هم په هیر باندې اثر کوي بالکل نو دا ټول فیکٹرز به کتل غواړي دا نه بعد چې دی لاس سبا د دې ماشومان او لکانو یا جنکو د دې انټیک فاسٹ فوڈ انٹیک دے او نیچرل فوڈ چې دی هغه نه بالکل بالکل جنک فوڈ خو ځان لایو تباہی دا نو جنک فوڈ نه ځان ساتي خیر دی خوره په ویکند باندې بندا یو میل واخلی او بیا پورا هفته ډایټ کوي ایکسرسایز کوي خپل چې د صحت خیال ساتي هر صدا سونه تکلیفات چې مونږ ووره دل میسجز په کال باندې او دا سیمپل لایف کې چې مونږ سونه ورو دا ټول ستاسو د انټیک چې کم تاسو خوره ستاسو د لایف سټایل چې کم روټین دی دا خراب دی دا تاسو یو ځلې ټیک کړئ بیا تاسو ګورئ چې ان شاء الله دا څنګه چې زمونږ یو رور دی پکچر سینڈ کو تاسو به دې نه هم زیات ښه لایف تیروئ زکی بس ڈاکٹر کرن تاسو ډیر مننه او اخر کې دا میسج یو دی چې زما نیم انجم دی او زما هایټ کم دی ته ځوانندې گا بس نور هیڅ مسله نشته جی ان شاء الله د دې سوال جواب بروس خان ان شاء الله نیکسټ پروگرام کې تاسو لدر کی چې هایټ زیاتول د پاره څه کول پکار دي او ثانک یو سو مچ جی تاسو ډیر ډیر مننه مانن پروگرام ډیر انجوای کو ولې چې زنن ور سره فریش یم جی نیکسٹ پروگرام پورے بہ انشاء اللہ تاسو نے اجازت غواړو روز پلیز بس جی اجازت را کہ انشاء اللہ نیکسٹ پروگرام کی بیا د خیر مینا او زبا انشاء اللہ تاسو ربیا ملاقات کو خپل ډیر خیال ساته او ډیر زیات اس کې دا صحت بیا ناراضی نو پدی خورا کې مزایا کوي مونټولو ته اجازت را کہ اللہ پامان